خبره ده بهرما سیاله لاغه موټر ده چاو ده سولی و خیرت خدا گوره کماندان شیر دلن آقا ده سیال استادو زه بیگونایم زه بیگونایم لیلا پلارا فکر کوم چې لور مې په سیال باندې زړه بایللی دی و سیال هم د سولې سره ګوتې خوږې کړي دي کدا سی وی نومنګ څه کولای شو لیلا وای کسوله دې کلی نه لری شي بیا زه پویږم او سیال درلا موري دا ډول خبرې زما ستا په شان انسانانو سره خنخ کاری کدو دنیا لخرې راولې مینه په زور نه کیږي سونو څنګه وکم زه یو موري ما نو ته پوهیږې خپل کار دی چې څنګه خبره دې په لیلا او په سیال یې قبلوي مهرباني وکړه راځئ مننه کوم ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب تاسو وخت د احترام په کتلو سره د تیرو بسونو په دوام باندې موږ د بهرام خیلو کلی لپاره یو ځانګړی پیشنهاد لرو مهرباني وکړئ مننه ډاکټر صاحب د بهرام خیلو کلی د طبي خدمتونو لپاره و ډېر برخې پاتې دی نو موږ داسې وایو چې یو څه کار باید ورته وسي ډاکټر صاحب سیال رښتیا وایي موږ غواړو د بهرام خیلو په کلی کې یو مجهز کلینیک په پښو ودرو خو په دې برخه کې تاسو موږ سره څه کومه کولی شي که مشخص وای تاسو یعنی کلیوال څه کولای شي او په دې اړه لمونږ نه څه غوښتنه لري ډاکټر صاحب زمکه مستا او یو ماته او ګوټ تعمیرم لرو او څه نه څه کارنم سوي دي آیا تاسو دا غوړاندیز د نورو کلیوالو سره شریک کړی دی کنه ولې نه ډاکټر صاحب زه کلیوالو دم دغه خطر نه تاسو سره لګلایم ډاکټر صاحب په خوا څه نه څه اختلافات وو خو اوس د کلی خلک په دې باندې پوسوي چې ژوند د روغتیایي خدمتونو نه بغیر امکان نه لري سمه ده خو که همدغه خبره په یو رسمي پاڼه کې ماته وسپارئ زه مو په خدمت کې یم سمه ده ډاکټر صاحب حتما دا کار زه کوم په نامه د هغه خدای مې دا بیان دی چې یو نوم یې په نومونو کې سبحان دی دوستانو اوس هم د بهرام خیلو کلی ملا صاحب ته بننه ورکو چې راشي او موږ او تاسو ته خپله وینا وړاندې کړي ملا صاحب ښه راغلاست الحمد لله رب العالمين وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذین لا يعلمون صدق الله العظیم پنامه ده هغه ذات چې ټول اسم اعظم په سیل الهان ده دی ملک صاحب سر معلم صاحب استادانو او راغلو ملمنو زخ پلا وینا پلندو ټکو کې اورو خو د یوې خبرې وضاحت کول غواړم نوم یې ناخلم خو یو چاره طویل دی چې سیال د کلی ناموس ته سترګې پټې کړې دي وګورئ څومره ښه ترتیب شوی دی خویندې سهار مکتب ته راځي او هلکان ماسپخین د علم زده کړه په هر نارینه او ښځینه فرض ده باسواده میندې د ملتونو تقدیر بدلولی شي خدای تعالی دې وکړي
چې زموږ د کلی انجونې د سیمې لپاره یو بیلګه وګرځي. د ستاسو څخه مننه. خوښ او آباد اوسئ. د ملا صاحب نه یوه نړۍ مننه کوو. په رښتیا سره هم ډېرې ښې او خوږې خبرې موږ تاسو ته وویلې. دوستانو، لکه څنګه چې زموږ تاسو پیغمبر ویلي دي چې د علم زده کړه په هر نارینه او ښځینه باندې فرض دی، نو دوستانو تر څو مو چې په وس کېږي باید زده یې کړو. اوس هم وار را رسیږي چې ملک صاحب نوروز ته بلنه ورکړو چې د بهرام خیلو کلي ملک دی، نو ملک صاحب به راشي او موږ تاسو ته به خپله وینا وړاندې کړي. ملک صاحب مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی خدای په نامه، زه عالم نه یم خو په دې پوهیږم چې څومره تاکید د اسلام مقدس دین په لیک لوست باندې کړی، دومره تاکید نور دینونو نه دی کړی. تر دې چې د قرآن عظیم شان لومړی نازل شوی توری اقرا دی چې د لوستلو په معنا دی. په دروازه کې مم نه پریدي. اصلي خبره خو د مکتب او د تعلیم ده کنه. کما باندې مې ادي او دادا تعلیم کړی او مکتب ته پرېښی یم، نو ولې به اوساسا کې احتیاج او محتاج وم. کاشکې زه دا اوله د تعلیم په قدر باندې پوه وم. اوس هم ملک صاحب وخت کم نه دی، ډېر وخت پاتې دی. زه غواړم چې مکتب ووایم او زه نه غواړم که نه چې زما اولادو دي زما غوندې بېسواده پاتې شي، چې هغوی په مرسه کې ده احتیاج غوندي. مهرباني کوي اورم. رئیس صاحب، زه سیال نومیږم، د بهرام خیلو د کلي اوسیدونکی یم. او اغلی سوله زموږ په کلي کې مدني فعالیتونه کوي. ډېر ښه. رئیس صاحب، اول زموږ په کلي کې ولیدل چې زموږ د کلي په ټولو دوکانونو کې تاریخ تیر دوا خرڅیږي. رئیس صاحب، بې کیفیته او تاریخ تیر درمل د انسانانو ژوند ته ډېر زیان لري او موږ په دې برخه کې ستاسو مرسته ډېره اړتیا لرو. دا مرسته نه ده، بلکې دا زموږ دنده ده. دا غیر قانوني کار دی چې څوک درمل په دوکانو کې خرڅوي، هغه هم تاریخ تیره. موږ په دې اړه څېړنه کوو. نور مو وخت نه نیسي رئیس صاحب، تاسو مونږ جلسه لرئ، موږ ته اجازه راکړئ. هیله کوم، مهرباني. خورې د زوی نوم دې چېو؟ عبدالله. د پلار نوم؟ عبدالحی. څو کلن دی؟ څلور. سیالا، ټول کلیوال ما خبر کړی دی، ان شاء الله چې سستون زبه نه وي. تاسو کولای شئ چې خپل کار ته ادامه ورکړئ. خیر اوسه مولوی صاحب.
ببو سلام علیکم. وعلیکم سلام. خیرت خوبی؟ ببو ما گمان کوی چې سیال یوا دنه دکان واخست خو سرم را ناخلی. دا ته سوی سیال چې پغره کې و د چا سره مال ته په بات سترګ نه دی کتلی اوس به څنګه تا کار کوي؟ ببو ستا کړی او ناکړی ګنا دی را لغاړي کزه دروغ وایمه. زما د کور په دروازه کې نه وای اوس به مې ښه خفه کړی په دې دروغو. ببو هغه دروغ وی چې ما د سردرد ګولې درلېګلې وې. څه هغه چنجنې ګولې؟ ببو ولې چنجنې؟ هغه خو زه د خان صاحب له درملتون نه راوړم، بیا سودا پر ازاده. که چنجنې وې بیرته دې راته په مخ ویشتلی وای. بیا خو د سال دښمني له خان صاحب سره ده، نو هغه چې له ما نه اخلي. د څه شي دښمني؟ په څه شي باندې دښمني؟ خیر زما ټی خو را وتړله، زه هم خدای لرم، نور کلی خوشته. خدای دې د خان صاحب سوری زموږ پر سر ولري. د هغه تورباز خبرې رښتیا شوې، دا دوا خو مې پخپله لرې کړه، خو وروسته یې دغه نور توکي هم راڅخه ټول کړل. هو سولستا، د فیلسوف نیچه خبره ده. وای له هغه چانمډه دیږي چې ډېر کتاب نه لوست، له هغه چاره وډار سي چې یو کتاب لوست. سولې ته لکه چې بلغه ته وختلې، ما وینا نه اورې؟ نه ته چې نه اوسې. ما په خپل عمر کې داسې ښه خبره نه وه اورېدلې. ووایه داسې خبره ده. زه په دې باور یم سولې چې که چېرته دغه دوه ساده قوانین مراد سي، نو دنیا به ګل ګلزار سي. یو دا چې د کوم کار مسؤلیت چې منلی دی دی هغه سرته ورسوه، او د بل چا په شخصي حریم او مادي ګټو به ډیری دی. دا خبره کمکوه دغه دوه قوانین که عملي شي نه قضا ته ضرورت شته او نه پولیسو ته، ځکه چې چېر جرم نه وي نه قضا ته ضرورت وي او نه پولیسو ته. واقعیت دی. یاله دغه مزدور ته وګوره زرګل، مونږ دلته په کرار نه کېږي. د کبر لمن بي کې سولې چې دې نشي ته په موضوع کې جوارو سره راست کړی. زرګل خان د سپیکر څه کار نه ده. زه په دې باور یم چې یوازې د وګړو د فکر د بدلون سره یو ښه ټولنه رامنځته کیږي. که ته وغواړې چې په ټوپک رامنځته کړې، دا فساد به ډېر شي او کم نه. هلو رئیس جبار خبرې کوم. زه څنګه یم؟ ولې نه وایې چې ته څنګه یې؟ تا اوس د درملو په نامه ما پسې چاړه تیزه کړې. دومره درته وایم چې ما خپله روزي په لغته وهه او نه زموږ. رئیس صاحب سلام علیکم. وعلیکم السلام. اجازه رسې راشه زرګل خانه، بیا دې څه غم را بار کړی؟ رئیس صاحب زموږ خو د غم او د درد زیاده دی چې دلته لاړ شو شیشې ته لاړ شو. د لور په مسله کې مې ډېره برس درسره ونشم کولی، ځکه چې زمانه د ده غوسې ده. خلکو له رسم او رواج هیر دی، خپل ایمان یې په حقوق بشر پورې تړلی. منم رئیس صاحب، دا ټول کار د سیال او د سولې دی. زه پوهېږم چې د سولې او سیال کار دی، خو که مې زیاته لاسوهنه پکې کړی وای موږ دواړو ته تاوان رسېده. رئیس صاحب، هغه د دوا دوسیه څنګه شوه؟ هغې کې خو ستا نوم یادېږي. دا اوس غږېدم چې د دوا راپور سم ولیکي. بیا ستا خو یو تجارت دی، زما کاروبار او تجارت د کابل نیولی تر غزنی و هرات و قندار پورې غځېدلی، ما اوبه نشي وړی. رئیس صاحب، دا ته یې چې موږ ته یوه مړۍ ډوډۍ غوړه رسېږي. بیا دې وړو کارو ته ډېر زړه مه وهه، لویو کارو ته پام ساته. د قانونو خبره ده، د سلطاني مځکې خبره ده. رئیس صاحب، چې ته راته ژوندی یې بیا په ما څوک لاس نشي اړولی. خو ته یو کار وکړه. کوم کار؟ هغه سیال پسې تورغاز ده که څه بلا؟ هغه تورباز. تورباز هغه ورپسې که چې سوله او سیال وڅاري. خو زه هم داسې غلی ناست نه یم، دوه کسان مې ورپسې کړي. ډېر زر به د ببو له کوره د غم او ویر آواز پورته شي. او سیال به د خاورو بندي شي.
بیا نو قانون هم زموږ شول سلطانی مځکې او پروژې پیسې د امریکا پروژې د دولت موسسې زمونږ الله دې زمونږ د ارمان پوره کړي لا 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 خیرت خوب ها خیر خیرت دی لالا یو ځری خبره دفتر ده پرون ته زر ګل در مرتون ته لاړم خو دا وای را باندې خرڅ نه کړله تر چوت مخ خراب و بهرام د کلینیک کار سره روان دی د سره بل خیر کلینیک نو جوړ سی بیا به دوام اصلي وي او قیمت مناسب وي څومره ښه لالا اوس مې یو کمپیوټر یو کورس کې خو مې شامل کړه کنه شامل اوم دي تر اوسه دوه خو صحیح ده راځه راځه بچانو تا دست پرل دی تی ساتن دوی سی شکر خدای چه زمان پخیر سر رالا خدای شکر شکر دی زمانو چه پخیر سر راغلی ما تا خبر راغی چه دو میدان دو والیبال پو میدان که اندرازی شویدی شکر خدای شکر خدای خبر مولی چه دازی چه وکلی خوکا خبر داره چه مولی چه سر دکمانی نلرو زویا دستی مویا دلت استابت بینان بیخی دیر دی خدای خبر چه دکار با چه کلی وی بابا ایچ معلوم نشو دکار چه وکو خدای دستی خلکو تا دنی کوی دایت وکی تاسیم نور ناقی نخی مگرزی رازی چی تاسیم ده زفران چای دم کردی رازی ده سیال ده پارا بلا لومه بلا لومه؟ کم لومه؟ زره ویوه چه نور می لازله ده سرا چوی او جان های ری کنا وری داز نور انجات سول کنه میر ولی ملګری می ما سره تل داز په باران کې مرسته کړی خیر د مور جان ما پرې د چوار سم بیرته راځم ا
روانه خو لا سونه پورته سلام پریده